ترسره کړي. د بیلګې په توګه مثلا موو ټول کولی شو چې یو ابجیکټ یا یو عکس یا یو د خوښې کار مو پې انتخاب کو او بله وظیفه دا چې اخوا دې خوا یې ویسو. د هغې پسې دا لنډه تشریح کومه تاسو ته. د هغې پسې د سلیکشن ټولز دي چې مختلف ډولونه لري، هر یو په خپل ځای کار کوي، په خپل ځایونو کار کوي. نو لنډې تاسو ته وایم چې موږ تیر درس کې چې دریم درس و، نن مو څلورم درس دی. نو د صفر نه پسې څلورم، پنځم، شپږم همداسې موږ مخته ځو انشاءالله. نو په تیر لوست کې موږ سلیکشن بعضې کارونه وکړل، بیا هم سلیکشن کارونه کوو. شاید موږ څو لوستونه څو درسونه په همدا سلیکشن وي. دا تکرارا وایم، بیا یې وایم څو درسونو کې چې مختلف کارونه پکې ته وګورئ، بېلابېل کارونه پکې وګورئ او ښه مو زده شي. نو راځو سلیکشن ټولز ته. سلیکشن ټولز تشریح کولی شو دا ټول باکس مو په بله ډول باندې واړوئ لکه دغسې. ګورئ شکل یې تغییر شو، صرف دا مینو یا دا وینډو یې تغییر شوه، دا شکل یې دا چوکاټ یې تغییر شو، نو پکې کوم تغییرات نه دي راغلي. نو راځو په اسانه توګه یې وایو چې دا دریم میجیک ټول ده، میجیک سلیکشن. اوس دغه عکس مو انتخاب کړی دی، دا نوموړی عکس چې د دې شاته بکګراونډ یوازې سپین دی، سپین کولی شو په اسانۍ سره موږ انتخاب کړو. په دې کې دغه دریم میجیک ټول انتخابوو، سلیکټ، یوازې همه سپینه ساحه یې موږ ته ونیوله. راځو مخکې مې ویلو چې که غواړئ انتخاب مو زیات شي نو شفټ ورسره نیسو، شفټ کلیک کوو، بیا دلته یو کلیک کوو، دا ساحه انتخاب وه، کیڼ لوري ته ښي لوري ته بیا دا ساحه انتخاب کړه. موږ کولی شو د الټ په ذریعه باندې او د سکرول د ماوس سکرول په ذریعه باندې موږ وکولی شو چې دا خپله پروژه مو نږدې او لرې کړو. الټ کلیک کوو او دا سکرول اړوو داسې بیا د سپیس بار په ذریعه سپیس بار کلیک نیسو چې د لاس علامه راځي، عکس مو دې خوا اخوا راولي. ګوره دغه ټکی نه دی سلیکټ شوی، بیرته شفټ نیسو، دا سلیکټ کوو. په دې طریقه باندې سلیکټولی شئ او بل سلیکشن باندې کولی شئ. ګورئ د دې عکس ډېرې برخې سلیکټ شوي دي یا انتخاب شوي دي. سلیکشن دا بعض انګلیسي لغات پکې ځکه وایم چې همدغه د کار لغاتونه دي، د کار ټکي دي چې په فوټوشاپ کې کارېږي. نو تاسو که چېرته کار کوئ نو همدغه لغاتونه، همدغه کلمو سره مخامخ کېږئ. ښه، سلیکشن مو وکړه، ساده سلیکشن مو وکړه. نو راځو د سلیکشن پسې کوم ځای چې کومه ساحه چې ستاسو د خوښې وړ وي هغه مې وسلیکټ کړه. نو د هغې پسې دویمه مرحله د لیئر ماسک مرحله ده چې لیئر ماسک کلیک کوو، لیئر ماسک خپله جوړېږي او شاوخوا ځایونه پاکېږي یا لرې کېږي. لیئر ماسک ښي لوري ته لیئرونو په پینل کې لاندې موقعیت لري، کلیک، اتومات لیئر ماسک جوړ شو، بکګراونډ ډیلیټ نه شو، مینس ډیلیټ شو. ما مخکې ویلو چې کله مو کوم ځای غوښته هغه ډیلیټ کړو او بل ځای ډیلیټ شو، نو بیا کولی شو کنټرول آی چې د دې انورټ یا د دې عملیې شارټکټ لنډه طریقه ده هغه وهو، کنټرول آی. زموږ عکس راغی، بکګراونډ ډیلیټ شو. بیا په دریمه مرحله کې چې د برش ټول دی، برش ټول ته راځو، دغلته کیڼ لوري ته برش پیدا کوو، برش ټول دلته ګوره دا برش ټول انتخاب شوی. برش ټول منګه د خپل د پنسل یا د برش د څوکه کولی شو غټه کړو یا وړه کړو. رایټ کلیک سکرین باندې دغلته نامه ده غټ، دا بلې هارډنس د دې تاثیرات څومره یي، زیاتې لږي، دا کولی شئ بدل کړئ. نو برش څوکه مو غټه کړه. راځو دغه یو تشه ساحه کې کلیک کوو چې دا مینو ولاړه شي. نو لږ را نږدې کوو، ګورئ دا سپین ځایونه دي، دا پاکوو. بېرته په جمع او منفي علامه باندې هم موږ کولی شو وبخئ، کنټرول جمع منفي باندې موږ دا عکس خپل نږدې ولرې کړو او د دې تر څنګ لاندې د جمع لاندې یو بل قوس دی، دا ډول هغه غټ قوس که ریاضي کې مو لوستی په هغې باندې زموږ دا برش ورکوټی غواړي.